Assalamu alaikum. This is Abdul Karim Himmat from E-Education Afghanistan, your web designing and web development instructor. Under the umbrella of EEA, we are hoping to create a digital knowledge economy in Afghanistan. Bismillahirrahmanirrahim. راځو ویب ډیزایننګ ته. په ویب ډیزایننګ کې د HTML د درس موږ تیر کلاس کې ټیبل جوړول زده کړیو. نن به راځو ټیبل کې به فردر مخ په وړاندې باندې نورې عملیې ترسره کوو. تیر کلاس کې موږ یوازې زه راځم د هغې هغه آوټپوټ تاسو ته ښایم. داسې یو سمپل ټیبل موږ جوړ کړی یو چې په هغې کې ID نیم فادر نیم. ګوره ټیبل په دې خاطر استعمالیږي چې په هغې کې زموږ ډیټا ذخیره شي. زه راځم دلته باید د دې هر یو کس عکس هم ورسره راشي، همداسې کانټیکټ نمبر هم ورسره راشي. امکان دی ولري چې دغه ډیټا ما انټر کړي وي هغه غلطه شوي وي، نو د دې دپاره باید د اپډیټ او د ډیلیټ لینک هم ولري چې کله زه په اپډیټ لینک کلیک وکړم، فرض کړه د احمد نه د احمد خان ده، نو یو بل پیج ته یې دا ټوله ډیټا لاړه شي، هغه ځای نه زه اپډیټ کړم او بیرته یې دلته سټور کړم. دا لینکونه او ټیبل ته د ایمیج راوړل دا دواړه ډېر امپورټنټ دي. نن به په دې باندې بحث کوو. زه راځم سمپل دلته نه ټیبل دا ټیبل پرون موږ جوړ کړی و چې وغواړم د دې سورس کوډ بیرته زه راکولاو کړم، رایټ کلیک دلته کوم او سمپل راځم اوپن ویت ته. اوپن ویت وټ ویت نوټ پیډ. چې کله نوټ پیډ باندې را اوپن کړم دا وګورئ تاسو، دا هماغه د دې پرون کلاس کې چې موږ کوم کوډ کړی دا هماغه کوډ دی. دې ځای کې ګورئ موږ TR او TD نه دواړو نه څنګه دې استفاده کړې دي. لومړنی چې کوم TR ده هغه دا ده چې ID نیم فادر نیم. زه راځم دې ځای کې یو بخش بل هم اضافه کوم. فادر نیم نه وروستو زه وایم دلته دې راشي څه پکچر، یو TH بل هم اضافه کوم او دې ځای کې زه لیکم پکچر. اوس ګورئ که دا زه کنټرول S کما او دلته نه راشم براوزر باندې دا وګورم، تاسو وګورئ چې دې کې به یو بل بخش هم څنګه شي اضافه شي، د څه په نوم باندې د پکچر په نوم ښکاري، خو د دې ښکته برخه کې پکچر نشته. چې وغواړم پکچر راوړم نو د پکچر د راوړلو دپاره بېرته زه دلته کوډینګ برخې ته راځم دلته، او چې کله دلته د کوډینګ برخې ته زه راشم دې ځای له دلته نه سمپل ځان سره زه دا پکچر TH سټارټ او دلته به دا TH څنګه کوم بیرته کلوز. اوس وګورئ د نیم د فادر نیم د دې دواړو نه ښکته برخه کې څلورمه درجه کې به زه دلته بیا پکچر راوړم. نو چې پکچر راوړم هم په یو TD کې به راوړم، TD سټارټ او TD څنګه شو دې ځای نه این هماغه د ایمیج د راوړلو طریقه د مخکې چې موږ کومه طریقې نه استفاده کړې وه. سمپل ځان سره لګوم IMG او بیا SRC او SRC داخل کې هغه د ایمیج نیم لګوم. اوس ایمیج ما سره یو دیر موجود د ډیسکټاپ باندې د څه په نوم باندې ده دلته نه هغه ایمیج زه چک کوم چې د هغې نوم څه ده دا ښکاري. رایټ کلیک کوم او پراپرټي ګورم چې د دې ایکسټنشن څه ده همت .png په نوم باندې ښکاري. .png د ایکسټنشن ده، بس همدا نوم زه راخلم او سمپل دې ځای کې څنګه ده زه دلته نه ټایپ کوم دې ساحه کې لیکم ځان سره څه همت .png. دا سمپل ځان سره کنټرول S کوم. چې کله دا سیف کوم اوس راشم دلته نه براوزر ته، تاسو وګورئ چې دا به اوس څنګه شي، ایمیج به راشي خو ډېر غټ ایمیج به وي ښکاري. ایمیج راغی ولې ډېر غټ ده ښکاري. اوس چې وغواړم دا ایمیج څنګه شي ورکوټی شي، د ایمیج د ورکوټي کولو دپاره بیا موږ هغه د سټایل د هایټ او ویټ نه څنګه د استفاده کوو. بس سمپل راځم دې ځای کې ځان سره دلته لګوم څه لګوم سټایل او دې ځای کې لګوم هایټ. هایټ څومره ورته ووایم فرض کړه 150 پکسله 150 پکسله به دې څنګه وي هایټ او ویټ به څومره وي، ویټ هم ورته وایم د دې به 150 پکسله ویټ هم
کله چې اوس دا زه سیف کړم او سمپل راشم دې ځای نه دا دلته ریفریش کړم تاسو وایئ چې دې کې به څومره فرق راشي ښکاري هایټ او ویټ څنګه شو دې دواړو برابر شو اوس زه غواړم امکان دی ولري چې دغه ډیټا ما غلطه انټر کړې وي او دا زه غواړم چې اپډیټ کړم نو مجبور یم چې دې ځای کې څنګه وي یو لینک موږ سره موجود وي د اپډیټ او بل د ډیلیټ په نوم باندې د لینک د راوړلو دپاره څه طریقه موږ استعمالوو راځم سمپل دلته په دې ځای کې ځان سره زه څه شی ټایپ کوم د دې پکچر د وروستو برخه کې دې ساه کې یو بل ټیچ ځان سره اخلم د څه په نوم باندې د اپډیټ په نوم باندې اپډیټ ریکارډ ټیچ سٹارټ او ټیچ بند او بل ځان سره اخلم د څه په نوم باندې ټیچ ډیلیټ ریکارډ ټیچ دې ځای کې بند نو اوس چې دې سایل راځم دا لاندې چې کومه ښکتنۍ برخه ته زموږ د ټي آر دا برخه د دې ټي آر د کلوز نه مخکې دلته نه باید زه همداسې دوه دانې ټي ډي والم او دې ټي ډي کې به بیا زه لیکم څه اپډیټ ټي ډي سټارټ او ټي ډي څنګه شو دې کلوز همداسې دې ښکتنۍ برخې کې به هلته لیکم څه ډیلیټ ټي ډي بند چې دا ګوره زه اوس کنټرول اس کوم او سمپل دلته نه راشم دا دې ځای نه دا براوزر ته ریفریش کړم تاسو وګورئ چې دلته موږ سره دوه برخې نورې هم اضافه شو د اپډیټ او د ډیلیټ په نوم باندې نو چې کله زه په د اپډیټ باندې کلیک کوم دا بدل د یو لینک راځي چې د لینک باندې کلیک کوم دا ایمیج او آی ډي او نیم او فادر نیم دا به ټول یو بل پیج ته ځي که کومه غلطیا پکې وي هغه ځای کې به اصلاح کوو او بیرته به درېنه دلته څنګه د استفاده کوو نو چې ووایم دا لینک راولمه سمپل راځم دلته دا چې کومه ټي ډي ده دا یو لینک کې ځان سره نیسم او د لینک دپاره خو مونږ د چا نه استفاده کوو د اے ایچ ریپ د ټیګ نه څنګه دا استفاده کوو اوس دې ځای کې د دې دپاره زه هیش په دې خاطر ډیفاین کوم هیش معنا ده چې بیرته همدې پیج کې ودرېږه لینک باندې خو تېر کلاس یې موږ کار کړی نو ورته ووایم چې همدلته دې بیرته راشي او دا دې څنګه شي دا ای به په دې ځای کې موږ څنګه کوو بیرته ګوره بند هم کلوز اوس دا کنټرول اس کوم او سمپل راځم دې ځای نه دا براوزر دوباره ریفریش کوم تر اوسه ګوره دا څنګه دا کار نه کوي لینک نه ده ښکاري خو چې دا یو څه ریفریش کوم وګورئ دا به ګوره لینک راشي ګوره دې ځای کې هیش څنګه شو ورته اضافه شو یعنې دا به بیا هله کار کوي چې کله موږ د دې دپاره یو بل جدا پیج جوړ کړو په دې کلیک کوم دا ډیټا به ټول هلته ځي بیا به هغه ځای نه بیرته اپډیټ کېږي او ډیټابیس له بیرته راځي همداسې ډیلیټ برخې ته هم باید دا کار وشي د ډیلیټ برخه هم باید موږ د څه په داخل کې ونیسو د ایچ ریپ په داخل کې راځم دې ځای کې اے ایچ ریپ مساوي څه هیش هیش نه معنا ده چې په همدې پیج کې دې بیرته ودرېږي بل پیج لرې نه ځي او دې ځای کې به دا اے څنګه ده اینکر چې کوم ټیک ده دا به بیرته دې ځای کې زه بند کړم کنټرول اس او اوس راځم دې ځای نه سمپل دا زه ریفریش کوم ښه اے ایچ ریپ زه به داسې وکړم دا ټي ډي به مکمله سر نه ځان سره ډیفاین کړم بیا ټي ډي سټارټ او ټي ډي دې ځای کې څنګه شو کلوز شو سره کوم ځان سره اے ایچ ریپ مساوي څه شی ورته هیش یعنی ایچ ریپ د دې څنګه وي څه شی نه وي او بل دلته نه بیرته راځم دې ځای کې لیکم سر ډیلیټ او دا اینکر ټیک په دې ځای کې څنګه شو بیرته کلوز هم شو کنټرول اس او سمپل دې ځای نه دا ریفریش کوم نو اوس وګوره چې هغه ډیلیټ دپاره هم لینک راغی د اپډیټ دپاره هم څنګه شو لینک راغی دا بیا پر د وروسته مسلې چې موږ څنګه یو ډیټا اپډیټ کولی شو ډیلیټ کولی شو دا بیا د پی ایچ پی ریلیټډ دي د مای اسکیل سره چې کله د دې کنیکشن جوړ شي انف پر ټوډے نیکسټ تاسو دپاره به فردر مخ وړاندې